قال الله في كتابه المجيد قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين یا رب العالمین. زما عزتمندو کشرانو او مشرانو ما ستاسو په وړاندې د سورې یونس آیت نمبر 31 تلاوت کو. نن چې کومه موضوع ده هغه ډېره بنیادي موضوع ده چې زموږ ایمان سره تعلق ساتي. بنیادي طور باندې تاسو ټولو ته دا خبره پته ده، هغه د شرک خبره. او مخکې جمعو کې ما دا خبره کړې وه چې روجې یوازې داسې نیول نه دي بلکې ایمانا و احتسابا. نبی علیہ السلام فرمایي چې ایمان سره وي، محرک ستا ایمان وي او ته پای کې احتساب کې د خپل ایمان د خپل کردار چې آیا زما ایمان دا روغ دی، دا صحیح دی، دې کې څه شرکیه ملاوټ خو نه دی شوی، دې کې څه نمود خو نشته. دا ټول غور او فکر به ته په روژه کې زما عزتمندو چې کله تاسو یو کس ځان پیول غواړي په شرک باندې چې دا شرک څه شی دی او شرک څه ته شرک ویلی شي، نو تاسو ټول ته زه دا مشوره در کومه چې دا سوره یونس آیت نمبر 31 بالکل دا په دې زړه باندې دلته ولیکئ او دا یاد کړئ. کور ته لاړ شئ، دا آیت تاسو ولولئ. سوره یونس دا 10 نمبر سورت دی او آیت نمبر 31. دې نه به تاسو ته دا خبره څرګنده شي چې د شرک څه ته ویلی شي او د مشرکین مکه کم قسمه شرک کوو. کو تاسو د هر چا ترجمه ګورئ، کو هغه د هر مکتب فکر ترجمه تاسو مرضی چې چا ترجمه هم ګورئ، تاسو دا راواله خدا تاسو خامخا دا وګورئ. آیت نمبر 31 تاسو وګورئ. دا خبر د تاسو په علم کې وي، ډیرو ته پتم ده چې مشرکین مکه بعض خلک دا خیال چې دوی الله نه منه. نه، دوی الله منه، الله منه، الله ذات منه، دینه انکاریان نو. د الله تعالی چې کوم صفات دي هغه منل، الله تعالی چې کوم صفات دي دیم منل. نو سوال دا پیدا کیږي چې بیا جرم سو الله پاک ورته ولی بیا دومره غوسه، رسول الله صلی الله علیه وسلم وسره ولی بیا په جګړو، ولی وسره په بحثو، ولی وسره دا دومره جنگونه وکړل. دا سوال په کار د تاسو په دماغ کې پیدا شي. نو دا خبره د یادوي چې هغوی د الله تعالی د ذات نه انکار نه کوي، الله منه او الله تعالی سره چې کوم صفات دي نو هغه منل، ټول صفات منل. دلته مونږ او تاسو چې کوم دی الله تعالی پوي په ډېر ښه طریقې سره سوالونه کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي چې ته د دې ابو جهل دی نه، د دې مشرکین مکه نه تپوسونه وکړه چې دوی غور او فکر وکړي. او هغه تپوسونه سری ستاسو وړاندې زه ایږدم. تپوسونه دا دي چې ډومبې تپوس دا دی چې قل من یرزقکم من السماء والارض. اے نبی علیہ السلام د دوی نه تپوس وکړه، د دې مشرکانو نه چې د اسمان نه او د ځمکې نه تاسو ته رزق څوک درکوي. په ساده ژبه کې، په ساده پښتو کې د چا خورئ، د چا څکې. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دوی نه تپوس وکړه من څوک دی هغه ذات یرزقو چې تاسو له ورکړه درکوي، د الله څیزونه دله درکوي، رزق درکوي، اولاد درکوي، باران راوري، زرغونه کوي. نو دا ذات څوک دی؟ من څوک دی هغه ذات؟ تاسو په دې خبره دیم تاسو یادوي چې صرف دا نه ده چې صرف زرغونه ده، رزق کې اولاد هم راځي، دا هم ورکړه ده، د الله ورکړه ده چې الله پاک موږ ته اولاد راکوي. دا ټول په رزق کې راځي، موږ له صلاحیتونه راکړي دي، دا ټول په رزق کې راځي. رزق ډېر وسیع مفهوم دی. او تاسو کو غور وکړئ، محققین دا خبره کوي چې د اسمان نه باران راورول دام الله کوي او د ځمکې نه زرغونه بوټي راویستل. تاسو وګورئ، تاسو تخم راواله او هغه تخم په ځمکه کې دننه پټ کې هغه تیارو ته لاړ شي. او تاسو دا مثال واخلئ چې د مانسهرې یا د ابټاباد سخت ځمکه ده، نو دغه تخم دوه ټوکړي شي، یو حصه لاندې لاړ شي او بله حصه بره روانه شي. تاسو دا خبرم یادوي چې دا کومه حصه ته بره راووتله، دا بوټي، دا شین بوټي نه مشرق طرف ته جوکاویږي، نه مغرب طرف ته جوکاویږي، نه جنوب طرف ته جوکاویږي، نه شمال طرف ته جوکاویږي، یعنی څلور طرفونو ته نه جوکاویږي بلکې سیده داسې دا برځي. نو محققین دا خبره کوي
چې دا بوټي په د دره وجود په دې خبره ګواه دی په توحید باندې چې ای الله ستا هیڅ څوک شریک نشته دا بوټي په دې خبره ګواه دی یو طرف ته دا جوکاویږي نه بلکې د الله تعالی د توحید سندره وي د شرک سندره نه وي چې د فلانکی په لمن په ذریعه باندې دا شوی دی د فلانکی قبر باندې لاس یې ښود د هغې په بنیاد باندې دا شوی دی دا خبرې نه کوي بلکې دا ټول کائنات او دغه بوټي په دې خبره ګواه دی چې لا اله الا الله امن یملک السمع والابصار او د دوی نه دا تپوس وکړې چې د دې سترګو او د دې غوږونو دا اختیار دا اتھارټي دې باندې اختیار د چارې دا د چا په بادشاهۍ کې دي دا چا په اختیار کې دي رسول الله سلام لګیا دی اوس سره ډیبیټ کوي او دوی نه دا تپوس هم وکړې چې د جمدي نه مړې څوک راوباسي او د مړي نه جمدې څوک راوباسي محققین دا بحث هم کوي چې د مشرک په کور کې مؤمن پیدا شي او د مؤمن په کور کې مشرک پیدا شي مشرک سی کافر سی غیر مسلم په شان د مړ وي تاسو ګورئ د فرعون په کور کې چې کوم دی نو موسی علیه السلام لوی شو د نوح علیه السلام په کور کې څوک لوی شو کافر زوی او کافرو نو الله تعالی دا خاصیت د الله تعالی دی چې د مړي نه جمدې راوباسي د مړي نه جمدې راوباسي او جمدې نه چې کوم دی نو مړي راوباسي دا تپوس بي داسې وکړې تپوسونه ترې مخکې شروع دي الله تعالی بیا مخکې فرمایي ومن یدبر الامر او تدبیر د کارونو څوک کوي په کائنات کې تصرف د چا دی دا کائنات د چا په موټي کې دی اے نبی علیہ السلام دوی نه دا تپوس وکړه نو دوی به څه وایي فسیقولون الله دوی به وایي چې زر به دا خبره وکړي چې دا ټول کارونه خو الله کوي دا ټول کارونه خو الله کوي نو مخکې بیا ورته الله پاک رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دعوت چل دوی نه تپوس وکړه فقل پس ته دوی ته خبره وکړه افلا تتقون تاسو بیا تقوا ولې نه اختیاروي چې دا ټولې خبرې کوي چې دا ټول کارونه الله کوي ګوره تاسو دا دې آیت کې تاسو ثابته شو چې الله هغوی منه صفات ګوره رزق ورکول دا یو صفت دی د الله تعالی نو مشرکین مکه دا صفت منه د اسمان نه رزق او د ځمکې نه رزق دا مشرکین مکه منه دا هغوی دا منل چې د سترګو او د غوږونو اختیار د بدن اختیار دا الله تعالی سره دی ګوره دی منه دا صفت د چاري الله مونږ هم دا و دا هغوی مې بالکل صحیح خبره یې کړې ده توحید خبره یې کړې ده او بیا مخکې دا هغوی به دا خبره کوله جواب کې چې د مړي نه جمدې رایستل او د جمدې نه مړي رایستل دا صفت هم د الله تعالی دی دا خبره هم هغوی کوله او د ټولو کارونو تدبیر کول چاله اولاد ورکول چاله نه ورکول چاله مرګ ورکول چاله مرګ نه ورکول چاله غم چا پکې غم کېدل چا کې غم نه کېدل خوشحالي ورکول دا ټول تصرف په کائنات کې دا د چا په لاس کې دي دا انور د چا په لاس کې دی دا سپوږمۍ د چا په لاس کې ده دا ټول هغوی دا من چې دا الله تعالی په لاس کې ده تر خبرې خو ډېرې ښکلې کوي خو مسله دوی کې څه وه هغه مسله هغه مرض الله تعالی په آیت نمبر 18 کې په سوره یونس کې بیان کړی دی تاسو د خبرې ترې غور وي الله تعالی فرمایي په سوره یونس کې ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم دی بر داسې خلکو توازن کول د الله تعالی نه ما سیوا بر داسې زونو عبادت کوو چې ما لا يضرهم دې ته به نه ضرر ورکول شو فایده به ورکول شو ولا ينفعهم نه به نفع ورکول شو ويقولون هؤلاء شفاعنا عند الله او دی به دا خبره کوله چې موږ الله منو صفاتونه موږ منو خو چې دا کم بزرگان خلق دي دا کم دا بوتان مونږ جوړ کړي دي دا د ولیانو د زبرګانو نو مونږ دوی خوشاله وو دوی زمونږ سفارشیان دي او یاد دی دا د انسان نفسیاتو کې دا خبره ده چې غلطي وکړي لکه مثال کې تو باندې ما چا سره جګړه وکړله نو پلا لازم خامخ نه ورسم زه بل چاته وایم چې یاره ته ورته ووایه خیر د غلطي ته شوې دا چل شوي زمونږ په نفسیاتو کې زه په مینځ کې پلار سره مخامختیا زه نشم کولی ځکه چې ما جرم کړی دی نو دغه رنګ دوی به دا ګڼله چې دا به زمونږ د قیامت په ورځ کو فرض کړه قیامت ورځ وي زمونږ سفارشیان به وي هلته یو به دا نظریه او بله دا نظریه به چې دوی خوشحاله که دا خلکه خوشحاله که نو الله تعالی به تانه خوشحاله شي زمونږ په معاشره کې تاسو غور وکړئ نو خلک الله تعالی نه کټ شوي دي الله تعالی نه خوشحالي مخلوق خوشحالي باباګان زبرګان ولیان د دې ټول مونږ قدر کوو مونږ یې سپکاوی نه کوو خو مونږ دا وایو چې دا مخلوق دي خالق خوشحاله کې خالق نه تاسو سوال وغواړئ مخلوق څه نشي کولی هېڅ نشي کولی نو دوی به دا کار کوو قل اتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الارض سبحانه وتعالى عما يشركون اے مشرکین مکه عجیبه خبرې تاسو کوئ یو طرف ته دا وایي چې دا ټول کارونه الله تعالی کوي او بل طرف ته تاسو دا خبرې کوئ چې دا مونږ چې چا توازونه کوو مونږ چې چا توازونه کوو دوی له الله پاک اختیار ورکړی دی
په پښتو شډله بډله پښتو کې برخه مونږ وایو که نه د شرک زما په نظم باندې ښه ترجمه په پښتو کې چې کوم کیدی شي نو مونږ ورته برخه وایو. تاسو کو خیال کړي وي زمونږ خور وي مور وي نه هغه چې کوم روری دی هلکه وي برخه ورله وړو راځئ وي برخه ورله وړو دا مونږ باندې وي حق دی اختر را روان تاسو هم داسې دغه به کوئ برخه ورله ورکوئ یعنې مونږ سره یې حصه ده دوی دا زما خور ده او مونږ سره یې سره زه به ورله جامې اخلم زه به ورله چې کوم دنو پیزار اخلم نو دوی به وایي چې دا خو دوی د الله پاک برخه ورکړې ده. نن سبا هم خلک دا خبرې کوي دا وي برخې خور دی فلان کیس برګ نه دی دا برخې خور دی الله پاک ولا برخه ورکړې ده حصې ولا ورکړې ده. الله کې چې کوم شکتیا دي څه خصوصیتونه دي څه صفات یې دلم ورکړي دي دا خبرې خلک کوي. دا نه و چې دا الله دی وي صفت یې ورکړې نه هغوی هم دا نه وي چې دا الله دی دا بوت الله دی هغوی دا چرم نه دي ویلي دا شرک داسې قسمه شرک هغوی نه دی کړی چې دا بوت الله دی هغوی نه وي دا زموږ سفارشیان دي د الله تعالی نیازبین دی نو چې دې زه خوشحاله کړم نو دې به زما سفارش د الله په نیز باندې وکړي الله به زما هم خوشحاله شي. نو الله پاک په هغې باندې دغه کوي وارننګ ورکړي سبحانه وتعالی عما یشرکون دا تاسو څنګه قسمه خبرې کوئ سبحان الله پاک دی الله پاک داسې قسمه کمزورونه تاسو الله پاک له نیازبین ګورئ او دا خبرې د الله په باره کې کوي چې الله پاک چې کوم دی نو دوی له برخه ورکړې ده دا کمزورې خبره ده. قل هو الله احد خبره وکړه چې الله پاک احد دی یو دی یکتا دی د هغه په شان بل څوک نشته هغه کې چې کوم کوالټیز دي هغه کې چې کوم صفات دي په بل چا کې نشته. نو الله پاک ورته وایي چې ته دا خبره وکړه چې الله پاک د دې څیزونو نه پاک دی ښه موحد و چې کله په کشتۍ کې به کېناستل که نه نو یو الله ته به یې اواز کو ګورئ. په دې خبره تاسو پیش شوې په سورې عنکبوت آیت نمبر 61 کې الله تعالی فرمایي ولئن سألتهم من خلق السماوات والارض وسخر الشمس والقمر لیقولون الله تاسو ته دا خبره مې وکړله فانا یوفکون وی کو چېرته دوی نه تپوس وکړي چې دا اسمان او ځمکه چا پیدا کړې ده نو وی الله پیدا کړې ده او دا نور او دا سپوږمۍ د چا په لاس کې دي چا په کار کې لګولي دي نه وی چې الله نو بیا ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې څه خبره هم دوکه کوي په څه په دوکه کې پروزې ولې واپس شي ولې د خپلې خبرې نه یوټرن واخلې چې تاسو ووایئ چې دا الله کوي باران هغه راوري نو او خاص هغه راوري تاسو ولې بیا په نورو څیزونو کې تاسو دا صفات ومنئ. 63 کې ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولون الله دینه کو تاسو کې چې د اسمان نه باران څوک راوري او هغه باران سره دا مړه ځمکه دا جمدی شي هغه زرغونه د ځمکه سینه اوشلی او بار ته روزي دا کار څوک کوي دوی ټول وایي چې لیقولون لله بالکل دا کار خو الله تعالی کوي نو دوی بیا وایي چې دا برخه ورکړي نو الله تعالی نبی علیہ السلام ته دوی ته وایي حمد نه مونږ وکنه الحمدلله قل الحمدلله دا حمد دا تعریفونه دا ستاینې د الوهیت د ربوبیت دا یو الله لره دي دا الله پاک دی کې چاله برخه نه ورکړي هیڅوک یې پکې نه دي شریک کړي بل اکثرهم لا یعقلون اکثر دوی نه عقل نه کار نه اخلي خو وایي ما او دا ځمکه الله پاک پیدا کړې ده نانور الله پاک پیدا کړی دی نو چې لکه دومره عقل ته کار اخلي نو په دغه ځای کې هم د عقل نه کار واخله چې الله پاک چاله برخه نه ده ورکړې څوک برخې خورې نشته نو په دې خبر دا ځان ولې نه پوهېږي الله تعالی وایي دوی د عقل نه کار نه اخلي. مخکې دا څوک ګورې د هغوی یو بل توحیدي خبره د هغوی الله تعالی بیان کړی دا فاذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم الى البر اذا هم يشركون دا مشرکین مکه چې کله به په کشته کې ناستو په بیړۍ کې بناستو او طوفان براغي ذل براغي تیار بشوا نو هغه ټیم کې به الله تعالی وی دی به دعوا الله مخلصین له الدين به یا الله مدد اے الله بچم کې ګوره په ابو کې دین او یو الله دا واس کوي نن زمانی مسلمان اسوي اے مولا علی میری کشتی پار لگا دینا طوفان راشي مصیبت راشي اے مولا علی زما دا کشته زما دا بیړې هغه طرف ته وباسا کې تباہ کېږم بربادېږم اے کاکا سے با راو رسېږه کشته ډوبېږي کشته روباسا اے پیر بابا دا کشته روباسا ډوبېږم تباہ کېږم یعنی د هغه وخت چې کوم مشرکو د نبی رسول الله په دور کې نه کله په ابو کې باغ ډوبېدو نه یا الله مدد او ته پته وجه دی په دې ځای کې چې کم دی دا دلته یو الله په کار راځي بل دا مخلوقات په کار نه راځي او زمونږ دا په اوچې باندې هم شرک کوي او په لمدې باندې هم شرک کوي دلته هم شرک کوي لکه ننکۍ مې راختلی ده نو چې پیر بابا له ځمه کاکا صاحب له لاړ شمه او تعویض به وکړمه او فلانکي جادوګر له به لاړ شم فلانکي عامل له به لاړ شمه
فلان کې چې کم دی نو پیریان پاسې هغه له ولاړ شم دا ټول هسې ابس خبرې دي نو بل طرف ته چې کم دی او په لمده کې هم شرک کوي او په اوچ هم شرک کوي هغوی چې کم دی نو په اوچه باندې چې کم دی نو شرک او په لمده باندې شرک نه کوي یو الله ته به اواز کو مخکې چې کم دی نو تاسو دې آیت ته اوس راشئ چې کوم آیت تاسو ته ما ویلي دا تاسو پر خپل سینه باندې ولیکئ آیت نمبر 31 د سوره یونس الله پاک دا خبر وکړه چې رزق د اسمان نه څوک راوري الله تعالی جواب داري دا وی جواب دادي او د ځمکې نه زرغونه الله تعالی کوي نن سبا زمونږ په امت کې بعضې خلکو دا عقیده را چې پلې او دا شخصیت په چې کم دی نو اسمان ته به حکم وکړي او ځمکې ته به حکم وکړي نو چې اسمان ته به حکم وکړي نو باران به راوري نو ګوره د مشرکین مکه دا عقیده وه چې باران څوک راوري یو الله راوري او نن سبا زمانه د خلکو څه خیال دی څه ایمان دی خبره د قرآن خلاف خبره ده الله تعالی په خپل کتاب کې فرمایي په سوره واقع کې افرئیتم ما تحرثون انتم تزرعونه ام نحن زارعون دا زرغونه الله پاک وی اے خلکو اے پښتنو په دې زرغونی باندې غور او فکر کړی دی کله چې ته دا تخم راوالی او په دې ځمکه کې کېږي دا ته راغټې او کوزې کوم دی دا چې کوم زری پروګرام دی ټول پروګرامینګ دا ته کې او کوزو کومه الہم الله څوک بل څوک ما سره شریک شته څوک بل څوک خدای شته الله تعالی په زجر کوي تپوس ته کوي یو طرف ته دا داسې خبرې کوي بل طرف ته چې کوم نو دا وایي د دجال به باران راوري الله تعالی وی یا زرغونه به کوي د باران هغه چې کوم خلاف آیتونه دي هغه هم درته الله تعالی فرمای افرئیتم الماء الذي تشربون اے خلکو اے پښتنو په دې اوبو باندې غور او فکر کړی دي انتم انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون چې دا د اوریځونه لاندې راوريږي تاسو په دې اوبو باندې چې غور او فکر کړی دي چې دا د اوریځونه تاسو راوروي او کو زه راورو او کو تاسو شریکانان راوړي دلته ول دوی پروګرام کتلې نه فلان کې باران راوري فلان کې پیر چې راغو کې هغه باران راورل شي دجال باران راوري دا ټولي اسیا بس خبرې نو باران راورون کې څوک دی یو الله دی زرغونه کوون کې څوک دی یو الله دی دا صفاتونه زمون په معاشره کې توحید بیانېږي خو هغه توحید هغه د رب ولا ربوبیت ولا توحید دی هغه هر څوک مني لکه دی بداوي خلک به دا توحید څه بیانې چې زمونږ دا بدن چې کوم دا الله پاک پیدا کړی دی د ځمکه الله پاک پیدا کړی دی د اسمان الله پاک پیدا کړی دی او داسې خبره کې دا خو ټولو ته خلکو ته پته ده دې کې څه اختلاف دی اختلاف په دغه کې دی چې کوم صفتونه دي د الله هغه صفتونه دوی ویشلي دي مسله زمونږ دغه خلکو سره اختلاف په دغه ځای کې دی دغه موږ هم منو دا خو ټوله دنیا مني دې کې خو انګریزان هم موږ سره متفق دي چې دا دنیا الله پاک پیدا کړی دا کائنات هغه پیدا کړی دی دا هغه په لاس کې دی خو خبره اختلاف په دغه دی چې کوم صفتونه دي هغه صفتونو کې دوی وی چې شریکان ولې ورکړي برخه خلکو له ورکړي موږ چې نه برخه مولا نه دي ورکړي لا اله الا الله دا اختلاف ته بنیادی مخکې الله تعالی فرمایي تاسو کو دا آیات وګورئ دې کې الله تعالی ذکر کړی اما یملک السمع والابصار در سترګو او د غوږونو اختیار چا سره دی دا الله سره دی نن د بد مرغه په امت کې دا ایمان هم خراب شوی دا عقیده هم خراب شوی دا چې نظر بد او نظر او بد نظر چې چاته په بد نظر باندې ته ګوري نو دې باندې ته چې کوم په دیوالونو کې چوندیم کولی شي چې چاته زه ګورم هغه درځم چاته زه یو کس ته زه ګورم هغه راغورځېدیم شي دا یو غلط تصور دی قرآن موږ ته دا ویلي چې د سترګو اختیار دا سترګې مال الله پاک دې له راکړي دي چې تور راته تور ښکاري او سپین راته سپین ښکاري خر راته خر ښکاري او اس راته اس ښکاري دې لپاره نه دی چې زه چاته وګورم بس هغه راغورځېږي نو یاد دې وي چې دا بالکل شرکیه عقیده ده د الله تعالی په صفتونو کې مافوق الاسباب الله تعالی نفع او نقصان ورکوي نو پر سترګو کې داسې هیڅ طاقت نشته ګوره مشرکین مکه هم دا خبره کوله چې د سترګو او د غوږونو اختیار یو الله سره دی نن د بده مرغه مسلمان سوی په سترګو کې چې کوم اثر دی فلان کې نه جوړ کولی شي په مخ باندې نه کې راخجولی شي نو مافوق الاسباب در عبادت د تعریف نه خلاف خبره ده د پسترګو کې څه سره نشته باقی دا خلک چې دا نظر بد اثبات د کم آیاتونو نکین اغم تاسو ته زم هغه آیاتونو کې نظر بد د سره بیان کړی شوی نه لري بلکې عام جملې استعمالي شوی چې کومه په پښتو کې او په اردو کې وي تاسو ته هغه جملې مخ دې کېدم دا خلک وی د دې آیاتونو نه ثابتېږي چې دا ګوره کنه دا نبی له سلام به مشرکین مکه به ورته نبی له سلام ته به قتل نظر کوبه دا بالکل ابس خبره ده الله تعالی فرمایي په سوره قلم کې وان یکاد الذین کفروا لیزلقونک بابصارهم لما سمعوا الذکر ويقولون انه لمجنون نږدې چې دا کافران تا اوخوي د خپل خبرې نه د خپل مشن نه د خپل توحید نه تا اوخوي دا مشرکان تا دروان روان ګوري ته کله د توحید خبره کې
تا ته روان ګوري وایي چې دا خو لیونی دی دا خو مجنون دی په ده خو چا جادو کړی دی دا به هغوی دا خبره کوله یعنی په پښتو ژبه کې مونږ اکثر دا وایو هلکه وي دشمن هغه بل دشمن ته داسې کتل لکه داسې وي خوړی ګوره داسې سترګې پرې ایستې وي چې بالکل خوړی نو دې دا مطلب نه چې دی د دې نه دلته ګوري او سترګو کې اساسي سیسټم لګېدلی چې دی ورته وګوري او هغه هلته مړ شي نه دا یو عامه محاوره کې هم استعمالېږي او په عام زبان کې هم دا استعمالېږي چې چاته ته داسې پقار ګوري نو قریب راځي ته راوغورځې مطلب دا دی داسې مطلب نه چې ته داسې ګوري او هغه راوغورځېږي نو مافوق الاسباب د سترګو کې دا طاقت نشته دا خبره ستاسو یادوي او دې مزید وضاحت ډېر ښکلی آیت دی د سورې جن آیت نمبر 19 او هر کله نږدې ده چې محمد علیه السلام هر هغه کس چې توحید بیانوي یو الله ته آواز کړي نو دا خلک نږدې دي چې په ده باندې حمله وکړي تاسو کو خیال کړي چې ته یو چوک کې تودرېږې ته توحید خبره وکړې چې دا خبره ته کې چې د مخلوق نه مه غواړئ د یو الله نه غواړئ لا اله الا الله منئ دا خلک به روان ګوري چې دا زموږ د زبرګانو خلاف لګیا دی دی خو یا رسول الله نه مني دی خو یا پیر بابا نه مني دی خو جادو نه مني دی خو کوړې منترې نه مني دی خو پیریان نه مني روان به ته ګوري چې تاسو خیال کړی وي دی روان ګوري تا ته د دې نه مطلب نه صرف د دوی دننه هغه بغض او هغه کینه دی ظاهري چې دا سړی زموږ دا میشن خرابوي عجیبه خبرې کوي چې صرف یو الله سکولی شي باقي څوک نشي کولی نو دې کې دا فلسفه چې کله محمد وانه لما قام عبد الله يدعوه چې کله به دوی ایو الله ته آواز کو چې اے د مشرکین مکه اے زما قام یو الله ته آواز کوي بیماری کې تکلیف کې یو الله ته آواز کوي نو دوی به چې کم دي نو دوی به ډېره زیاته غوسه ورتله په چوکونو کې په لارو کوڅو کې به چې کله نبي علیه السلام تېرېده صحابه به تېرېدل دوی به ورته بد کتل نو خلکو د دې نه دا مطلب واخیسته چې نظر بد نه چا هم داسې نه شي څوک هم داسې یو روایت نشي پیش کولی چې نبي علیه السلام په یو چوک کې تېرېږي په یو محله کې تېرېږي او چا ورته روان کتلي دي او دې راغورځېدلی دی څوک هم داسې روایت نشي پیش کولی او دې بل وضاحت په سورې حج کې شوی دی وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا چې کله واضح آیاتونه په دوی باندې لوستي کېږي نو ته به دا منکرین حق چې کم په شرک کې ملوث دي چې کم په کفر کې ملوث دي چې کم په بدعاتو کې ملوث دي ته به دوی ته ګوره دوی دا مخ دا ډول نه دی دا به بدلیږي دا مخ دا سانچه به بدلیږي غوسه کېږي به او قریب راځي په تا باندې حمله وکړي په کم کس باندې حمله وکړي په هغه کس باندې چې دته الله آیاتونه وایي دی ورته وایي هلکه دا باباګان څه نشي کولی دا پیر بابا څه نشي کولی دا تعویزګر څه نشي کولی دا پیریانو پاسول والا ډګوسلی څه نشي کولی نو دی به ورته روان ګوري چې دا وګوره داسې کوي او هغه کس به ورته ګوره چې د هغه کاروبار خرابېږي هلته معاش یې خرابېږي د دین نظر یې معاش جوړ کړي وي دا توحید چې ته کله وې نو خلک به تا ته راغځې نه دا خبرې کوي بله خبرې راشه یدبر الامر په کائنات کې تصرف واک اختیار څنګه چې مو وي دا اختیار الله پاک چاله هم نه دی ورکړی خو د بده مرغه نن سبا زمونږ په معاشره کې خلک مړو له دا اختیار ورکړی دی په جمدینې څه نشي کولی پیر بابا زبرګ او په چې کله مړ شي مزار پې جوړ شي بیا هغه بس سوپرمین شي هغه هر څه کولی شي شکتیمان شي بیا دا ډېره د افسوس خبره ده الله تعالی په خپل کتاب کې فرمایي په سورې اعراف کې ان الذین تدعون من دون الله عباد امثالکم الله تعالی فرمایي تاسو چې د الله تعالی نه ما سوا چا توازونه کوي د الله نه ما سوا چا ته کو پیغمبرانو ته کوي کو نیک ته کوي کو بد ته کوي هر چا ته کوي نو عباد امثالکم دا خو بس تاسو شان دي مریان دي غلامان دي بندیان دي هیڅ نشي کولی دوی ګبرو شي هلکه ته مه یېرېږه د هغه هم دوه لاسونه دي ستا هم دوه لاسونه دي ستا هم دوه سترګې دي د هغه هم دوه سترګې دي په سترګو کې سترګې ورکړه څه نه یېرېږي چې یېرېږي دی والله نه یېرېږه هغه ته په سجده کې پروزه ده ته په سجده کې مه پروزه دا غلط تصورات دي او الله پاک بیا سوال کوي چې کوم دا مړینې خلک دي فلیستجیبوا لکم ان کنتم صادقین الله پاک ځکه ته ورته آواز ورکړه کو ته په دې خپله دعوه کې رښتینې ته ورته آواز ورکړه زه ګورم الله پاک تعالی دوی جواب درکوي ان کنتم صادقین که چېرته رښتیني بیا الله پاک سوال کوي ډېر ښکلی سوال کوي اللهم ارجل یمشون بها خپې شته خپې کار خپې خو شته خو کار نه کوي یمشون بها چې دی په هغې باندې ګرځېدلو کې مشو په هغې باندې دی روان شي خپې شته خپې خو کار نه کوي او مونږ وویل کور ته راغی او په بلې ولاړ دی او دا فضول خبرې مونږ کوو دا ټولې مشرکانه خبرې دي دا د هندوانو نه راغشتل شوي تصورات دي نو مسلمانی په کار ده چې سړی مسلمان شي مسلمان په دې شي چې په قرآن آیاتونو باندې غور او فکر وکړي الله مخکې وایي ام لهم عید لاسونه شته یبتسون بها چې دې په هغې باندې رانیولو کي الله پاک وایي لاسونه هم کار لاسونه شته خو کار نه کوي زموږ په معاشره کې څه خبره کېږي وي بس روانو او بس پیر صاحب لاس روویسته او بس والی یې چمغړک نه رونیو او لاندې یې غورځو دا چلې وکړو هغه بس یې ودرو بس مخکې سفر نه شو کولی
الله پاک کوي ام لهم ایدن لاسونه شته الله پاک سوال کوي بار بار لاسونه شته یبتشون بها چې پاغه باندې رانیولو کی نشي رانیول کولی بلکې ته رانیوي شي ځکه چې مړ دی سا پکې نشته الله پاک دې مړ دی ام لهم اعین سترګې شته یبصرون بها چې پاغه باندې لیدل کتلو کی سترګو امکار پرې خو دو امونږ وی مونږ یې نرو خزم پیجنی الله پاک کوئی سترګو امکار پرې خو دو لاسونه امکار پرې خو دو ام لهم اذان غوګونه شته یسمعون بها چې پاغه باندې اوریدلو کی اوریدلم دي نشي کولی دا ټول سيزونه دا ټول صلاحیتونه نه واغشتري شو نو مسلمانانو لپاره دې باندې غور او فکر پکار دی ټول د شرک سيزونه دي هم دې حواله سره الله تعالی فرمای والذین يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون الله تعالی چې څوک چې د الله تعالی ما سیوا نور چاته وازونه کوي ناوی هیڅ دوی پیدا کړی دي بلکې دوی په خپل پیدا کړی شوی دي دا مخلوق دی دا خالق نه دی بیا وی اموات غیر احیا دا مړه دي جمدین نه دي ور الله پاک څومره آسان کتاب دی څومره الله پاک دا خبره واضح کړی دا او دا خلک پته نه په کم طرف روان دي الله پاک فرمای اموات غیر احیاء دا مړه دي جمدین نه دي وما يشعرون ايانا يبعثون او دې دا پته نه لګي چې کله به دي په قبرونه چې کم دنو پاسې کیږي قیامت پورز دین هم نه دي خبر او موږ ورزو موږ پیژنې خزر الله پلان کې چلو شوټینګ چلو دا ټول غلط تصورات دي په دې امت کې یو بل غلط تصور چې هغه د ایصال ثواب دی چې په جون به هیڅ نه کوما په جون به هیڅ نه کوما بس چې کله مړ شمه خلک ورا پسې درې مې کوي جمعې کوي او شومې کوي او دا ژوند ورا پسې کوي د خلکو ځان لا اسی یو غب جوړ کړی دی او مولیان د بد مرغه چې کوم په دې باندې ځان بالکل ګری نه چې لکه د قوم کې یو کرنٹ پیدا کی چې عملو کی چې ته ولادت مال دې څوک دا ګارانټي راکړي چې لکه بس قیامت پورز به کوم زبر الله دغه کما یا ما دا ګارانټي څوک راکړي چې زبر الله تعالی د پکړ نه خلاص کما نو بیا څوک عمل کوي او جنت ته دا وی چې لکه ورته الله د پکړ نه څوک هم نشي خلاصولي ایون چې نبی علیہ السلام وی فاطمه رضی الله تعالی عنها ته وی چې الله رونی ولین ګورې زه نشم خلاصولي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل لور بي هغه چې کم دنو نشي دغه کولی نو موت په رقم باغ مولې موت څه خاص رشتہ داری وسره ده چې خپل لور ته هغه وی چې ګورې الله کو رونی ولې نو څوک تم چې کم دنو نزل نشم خلاصولي څوک تم دې شي الله لا پکړ نه څوک هم نشي خلاصولي سره زما نو دې خبر باندې غور او فکر پکار دی انسان لره نه دي مگر هغه چې دی خپل کوي یعنی خپل عمل د لارې مل لې داسې نه چې زه عمل نه کوم خو به زناکاري کوم شرک او کفر کې به زه مړ شم بعد کې ورپسې پلار او مور او ښځه ورپسې به لګیا وي دا درېیمه ده او دا څلوېښتي ده او دا جمعه ده په دې به زه خلاص شم دا خو ډېر اسانه کار دی بیا خو راځئ چې ټک کار به نه کوو دا هسې خبرې دي یاد دې چې سترګې د کله پټې شو نو پته به درته ولګي خپل عمل بری پکار راځي خپل ایمان بری پکار راځي نو مسلمانانو له پکار دي او خاص د توګه باندې پښتنو له پکار دي چې دې خبرو نه ځان اوساتي او عمل تکار وي لا پاک کوئی ظلم به ذره بر نه کیږي د قیامت پورز به ټول را جمع کړي شي او هر نفس ته پوره بدله د هغه د عمل ور کړي شي د بل د عمل نه بل ځکه الله تعالی فرمای من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها چا چې نیک عمل کو نه ځان د پاره وکړو چا چې بد عمل کو نه ځان د پاره وکړو دا څنګه نشي کېدی چې زما بد عمل بل چا پسې ولیکل شي په دې خبره ځان پوي کې زه بل سوال کوم د ایصال ثواب ولا نه چې دا د اختیار چا در کړی دی اول چې تکم خیرات چا پسې کې د دې خبرې څه ثبوت دی چې ته دې ثواب ملاويږي خدای ملو شو تا او دا غینه پس ته د اختیار چا ته چا ټرانسفر کې بل پکاته کې ولیکي ګور تاسو خبر ته غور وکي اول هم ته پته نه لګي چې کوم مونږ ما وکړو چې کومه روزه مونږ ولدا قبول شو کو نه شو الله نه بزو امید ساتم دی خپه دغه سره وي زب ما ور بخلې دي ته ور بخلې دي تاسو به خبره پیښ وي بما ور بخلې دي الله کسنګ دی بخلې الله پاک تعالی د اختیار نه درا کړی الله پاک چې خپل عمل باندې بخلاصيږي ته په دې عمل باندې زما عمل له او بل په خلاصيږي نو چې کوم مړ شو مونږ انکار نه کوو صرف او صرف دعا جایز ده چې مؤمن وي مسلمان وي نو دعا به ورله کې کو سار کې کو غرمه کې کو ماخام کې چې کلم کې موږ دې انکار نه کوو دعا بکې دا ستا باندې حق دی بل حق در باندې نشته الله تعالی نه دعا چې دا څومره خبرې ما بیان کړې په دې باندې موږ خپل عمل کو غور او فکر پیو او دا خبره نور تم هم ورسو بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم آمين يا رب العالمين